Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Exercise 1.3 continue there. Then ki question number 9 solve ko. Nikida which let A is equals to 2 minus 3 4 5 B matrix simra kare C matrix simra kare. अब या if C is equals to 2 and D is equals to minus 4 दा C चीज़ दा small दे मतलब दारे दे matrix मतलब ने दा just value दा ठीक शवा बिया we then verify that दा verify कि C plus D into A is equals to CA plus DA this is the question number part 2 दे दा part 3 दे same to same दा verify का वो लिगुर दिव दारी clear कट वेडी चे दा side चीज़े दारा दे side से दे बराबर दे دیو دا ویلی دی ٹھیک شو اوس موږ دلته څه کوو دلته دیو دا ویلی چې دین ویریفای دی دا ویریفای کوي چې آیا دیو چې دا کومه خبره کړې ده دا صحیح ده او کنه ده لکه چې دا لیفت سایډ د رائټ سایډ برابر دی او کنه دی ټیک شو نو موږ صرف دا څه کولی ویریفای کولی نو راځي چې دا ویریفای کو ګوره په دې کې د لیفت هاند سایډ وې دې ته پکې څه وې رائټ هاند سایډ وته وې لیفت هاند سایډ چپ سایډ او رائټ هاند سایډ خی سایډ ټیک شو البته سوال لیفت هاند سایډ left hand side solution به ولي کوي solution نه بعد بچو کوي left hand side به ولي کوي left hand side زما سره C plus D into A مطلب دا چې دا C او دا D ویلو چې دا بل اول جمع کوي به ورسره A matrix څخه کوي ملټیپلای کوي مطلب دا څه وکړي چې C plus D into A دې ویلیوز به ولګوي د C ویلیو سره the C value 2 da plus the D value sara minus 4 da bia into matrix sara 2 de minus 3 de 4 de او 5 de ٹھیک شو دا matrix ته ښه بیا با څه وګی دا به اوپن کړئ as it is by C plus D into A is equals to 2 plus into minus ګور دا د 4 سره ماینس دی او بهر څه دی پلس دی نو پلس انټو ماینس نو ماینس راشي او 4 په خپل ځای رالو بیا به څه وکړئ هغه میټرکس به ولیکئ د هغې پورې به لګیا اوسئ چې د څو پورې تاسو دا د کلوز بریکټس دا ویلو چې دا سالو کړي نه یي ښه بیا به څه وکئ C plus D into A is equals to the 2 na minus 4 لاړ شي څه به پاتې شي minus 2 به پاتې شي ټیک شوه 2 minus 3 4 5 اوس دا موږ ویلیو multiplication of a matrix by a real number دا یو ریل نمبر دی دا د میټرکس ته موږ ملټیپلای کوو نو څنګه یې ملټیپلای کوو د دې چې څومره ایلیمنټس دي دې ټولو ته موږ څه کوو ملټیپلای کوو داسې به شي چې C plus D into A is equals to دې سره څه دې 2 سره ماینس دی دې 2 سره د پلس دی لکه ښکاري ورسره نه نو بیا ورسره شي پلس او د کم سره چې نیگیټیو ساين هغه موږ شو کوو ٹھیک شو دې سره اوس پلس دی نو ماینس انټو پلس نو ماینس راشي ماینس به راشي او 2 چې 2 سره ملټیپلای شي څه به شي 4 به شي نو ماینس 4 راغلی بیا ماینس او ماینس دې سره ماینس بهر ماینس دی نو ماینس انټو ماینس نو پلس شي او دلته به څه راشي 2 3 are 6 به راشي پلس 6 ماینس دی دې سره سره پلس دی نو 2 4 are 8 به شي او ماینس څنګه راځي ماینس انټو پلس نه ماینس راځي ماینس انټو پلس نه ماینس او 2 5 are 10 ٹھیک شو دا به تاسو وکړئ یو ایکویشن بوله ورکړئ دا ایکویشن نمبر 1 شو ٹھیک ده خو come to the next part دویم پارت یې څه دی اوس لیفت هاند سایډ خو دا زموږ سره راغلی رایټ هاند سایډ ته ګوره رایټ هاند سایډ اگر دې برابر و چې small ca plus small d into a هلته به وکړئ دا small c به ولیکئ a plus small d into a is equals to د C ویلیو سره زموږ سره دا 2 ده پاس وګورئ پاس زموږ سره شته دا دی as it is به دغه ویلیو ولګوئ د C ویلیو سره دا 2 ده د D ویلیو -4 ده او د A میټرکس ویلیو موږ له څه ده راکړې ده هغه به دې کې ولګو ٹھیک شو ها د C ویلیو سره 2 ده
او A matrix value زمونږ سره څه شی ده 2 minus 3 4 او 5 ده بیا پلس D value سره زمونږ سره minus 4 ده minus 4 او د A matrix value به same to same دا ورغو 2 minus 3 4 and 5 اوس وګورئ multiplication of a matrix by real number دا two real number دا چې multiply کوو دا به د دې هر یو element سره څه کېږي multiply کېږي ښه نو 2 چې 2 سره multiply شي 4 به شي دواړه سره positive signs دي نو plus into plus نه څه راځي plus راځي 2 2s are 4 بیا 2 3s are minus 6 2 4s are 8 2 5s are 10 بیا plus into minus نه minus راځي minus 4 دی دا بخیر په نیکسٹ سټیپ کې سالو کو -3 4 5 اکار چې په دې کې مکړای و خو اکثر واړه په کې د سی چې الله دې پر رحم وکي دې هم نه پويږي بیا ټیک په بیا وری کوي چې C into A plus D into A is equals to 4 minus 6 8 10 بس ګوره دلته ماینس دی minus 4 دلته 2 plus 2 دی نو minus into plus نو minus شي بهر به څه پرې دی plus پرې دی ښه د minus 4 به ټول دې ته ور multiply کوي نو minus 8 به شي minus into minus plus 12 به شي 4 4 دا 16 minus دی نو minus 16 به شي minus into plus minus او 4 5s are 20 نو minus 20 بشي ٹھیک شو اوس دا څه کوي 8 کوي C into A plus D into A is equals to تاسو ته ویل چې corresponding element به د corresponding element سره څه کوي 8 کوي plus into minus minus 8 نو 4 minus 8 شو minus 6 plus into plus 12 شو 8 په خپل ځای رالو بیا minus ګوره plus into minus minus نو minus 16 بشي بیا 10 دی او plus into minus minus نو 10 minus 20 شو ٹھیک ده بیا CA plus DA is equals to دینه بچ راشي د 4 نه چې minus 8 لا شي نو minus 4 و پاتې شي ګوره ما تاسو ته یو ځل پوي کړی مو د دې 8 سره minus sign دی this means چې په لکه تابانه پښتو کې عام خبره چې په تابانه 8 روپۍ قرض دي په نیگیټیو کې او څلور د سره در سره دي چې ته 4 روپۍ ورکې بیا هم په تابانه څونه پاتې شي 4 روپۍ باندې قرض پاتې شي نو that's why I use negative sign with 4 صحیح شو نه دی وجه نه مات چل وکوم د 4 سره minus sign ولګول بیا دې ته ګوري دا minus 6 دا plus 12 دی نو څه بشي 6 بشي دینه براشي minus 8 دینه براشي minus 10 دا equation number 2 تاسو څه ګورئ equation 1 ته وګورئ minus 4 په دې کې دلته په دویم کې minus 4 دی په دې کې دویم element 6 دی په دې کې دویم element 6 دی په دې کې دریم minus 8 دی په دې کې دریم minus 8 دی په دې کې minus 10 دی په دې کې minus 10 دی no thus from equation 1 and 2 it is verified that left hand side is equals to right hand side so that is C plus dn to a is equals to CA plus DA دا زمون سره څه شول ویریفای شول وګورئ کنه د equation 1 او 2 نه معلومه شو چې left hand side the right hand side برابر شو that is
لیفټ هاند سایډ زمونږ سره داو او رائټ هاند سایډ زمونږ سره داو. So this one was come to the next part. Next part چې دا به تاسو داسې چل وکئ لږ تکلیف تاسو هم کوئ کور دا تاسو په هوم ورک شو ټیک شوه او دا کوېسچن چې دی دا به تاسو سالو کړم ټیک شوه ښه په دې کې به تاسو وکئ ایز اټ از اول به سلیوشن ولیکئ بیا به لیفټ هینډ سایډ راوالی لیفټ هینډ سایډ زموږ سره څه دی CDN2A ټیک شوه بیا به هلته ولیکئ د CDN2A is equal to C value زموږ سره 2 ده D value minus 4 ده او د A value څه ده زموږ سره 2 minus 3 4 6 ده ټیک شوه بیا به وکئ CDN2A 2 4s are minus 8 او 2 minus 3 4 6 دا minus 8 به د ټولو د میټرکس کې چې څومره ایلیمنټس دي ټول ته ملټیپلای شي صحیح شوه نو CDN2A دنه دا چې دې ته ملټیپلای شي 2 ته نو minus 16 به شي minus 16 minus into minus plus 8 3s are 24 minus into plus minus 8 4s are 32 minus into plus minus 6 8s are 48 دا زموږ سره equation number 1 راغلی ښه اوس به والی right hand side کې زموږ سره څه دي CN2DA اوس باید څه وکړو دا یاد ساتئ دا کلوز بریکټ والا به فرست سالو کوئ ښه DA C به په خپله د C ویلیو سره 2 ده همې ولیکله بیا کلوز بریکټ د D ویلیو سره minus 4 ده او د A میټرکس ویلیو سره 2 minus 3 2 minus 3 4 6 ٹھیک شوه بیا اوس وکئ چې CN2DA is equals to 2 په خپل ځای دا minus 4 به تاسو څه وکئ each and every element within a matrix دې ته ملټیپلای کړئ په میټرکس کې چې څومره ایلیمنټس دي ټول ته ملټیپلای کړئ نو minus into plus minus د 2 سره پلس دی ښه نو minus into plus minus چې د پلس سره ملټیپلای شي نو minus به شي چې minus شو دنه به څه راشي 4 2s are 8 نو minus 8 به شي minus into minus plus 4 3s are 12 شو minus into minus plus sorry minus into plus minus 4 4s are 16 بیا minus into plus minus 4 6s are 24 نو minus 24 به شي ٹھیک شوه بیا به څه وکئ اوس به دا 2 ور ملټیپلای کئ دواړه سایډونو ته سایډ دا به ترې میټاو کړو دا 2 به اوس تاسو څه وکئ دا زموږ سره ایلیمنټ شو ریل نمبر شو دا به اوس د دې ایلیمنټس کې چې دننه څومره سوري په دې میټرکس کې چې څومره ایلیمنټس دي ټول ته ملټیپلای کړو ټیک شوه داسې به شي چې CN2DA is equal to 4 to 8s are 16 plus into minus minus په لور ولګوئ 2 8s are 16 شو ٹھیک شوه بیا plus into plus plus 2 12s are 24 بیا plus into minus minus 2 16s are 32 minus into plus minus 2 24s are 48 ٹھیک شوه دنه به راشي equation number 2 هلته به ولیکئ چې thus from equation 1 and 2 it is verified that left hand side is equals to right hand side that is CDN2A is equals to CN2DA وګوره دې برابر شو کنه شو
نو دې سره ستاسو دا کوېسچن نمبر 9 هم سالو شو. مهرباني وکړئ دا خامخا د هومورک خو وکړئ خو په دې باندې ورته څه وکړئ پریکټس وکړئ چې د پیپر دپاره ښه اساني درته بیا ښه په تیاري کې. ټیک شوه؟ نو آی هوپ چې په دې به پوه شوي وي. انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به کوېسچن نمبر 10 سالو کوو. ښه